السلام علیکم ملګرو، تاسو ګورئ راحت ټیکنیکلی یوټیوب چینل او زم تاسو ورو راحت شاه په نوی ویډیو کې بزتا اوس تخېما چې تاسو څنګه یو خپل شانت ویډیو جوړ کړئ او پاغي باندې تاسو نوم هم لیکلی شوی څنګه چې ویډیو شروع کړئ دونه مخکې به تاسو کتئ خو د ویډیو شروع کړئ دونه مخکې به تاسو دوام کړئ تاسو د اوسه پورې راحت ټیکنیکلی یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز دا سبسکرایب کړئ خاطر ګنټې چې کوم نشان دی هغه مو سره وای چې داسې معلوماتي ویډیوګان د ټول نه پیله تاسو راځي نو ملګرو زوبو خپل موبایل کې پکسلپ تک چا سره نوی د لینک به موږ ډیسکریپشن کې ورکړی دا غزي نه ځان له شی ډاونلوډ کولای نو ټول نه پیله تاسو راشي او دا 3 ډاٹ چکم دی دا به وي بیا به دیس کې وا یوز ایمیج پروم ګرلی ا د دې ځکه به دا تصویر لینک به موږ په ډیسکریپشن کې ورکړی دا غزینه بیا ځان له شی ډاونلوډ کوره ا چې کوم هغه تصویر هغه مره واغز دا به فل سکرین کوي تاسو او په دیس کې به را به شي دی کم پلس نشان چې درته دی دا به وي او په دې کې به تاسو ټیکس روالی په ټیکس رغستو کې به زدل تولی کما راحت شه چې دا ما ولیکو نو دا به په داسې طریقه باندې ولګوم اوس به راشي او دې به معمولی غونته کې کلر چې کوم دی هغه ورکي نو زه به دله دا کلر ورکم دا سمپل ساده کلر به ورکم او ملګرو دا تصویر به چې تاسو خوښ وي څنګه ډیزاین ورکوي خو زما دا ډیزاین خوښ دی مره دي ځنه ځان له جوړ کړو اوس به دینه پس به تاسو بیا دا سیو کوي چې کله تاسو دا سیو کړه تصویر نو دا کم سیو د نشان چې درته ښکاری دغه نو سیو از ایمیج دا چې تاسو کله سیو کو نو تاسو راشي چې د سد پاره جوړوي نو اصل کې دا پی این جی بووي او د پی این جی د هغه نمخ کې بیا تاسو راشي په دې کې دا کم یونایټیډ چې تخکاری دا کلیک کوي بیا به سیو ټو ګیرلی بووي دا لګ لوډینګ کوي چې د دینه پس دا وښو نو بیا به دا غین ورسته چې کم یو اپ دی دا کو نو دا غی لینک به موږ ډیسکریپشن کې ورکړی دا غزینه ځان له شی ډاونلوډ کول څنګه چې دا اپ تاسو کولا کوي په دې کې ډیر زیات دی خو لکه زمونږ چې کم اوس موږ په کم باندې جوړول غواړو هغه یو دا یو دی دا چې څنګه تاسو اوپن کوي تاسو به داس جوړ شین دا غینه پس به ایډیټ وای او ایډیټ لپاره به تاسو یو سو سیکنډا یا لکټیم ویټ وکړي نو چې دا ویټ تاسو کو بیا به دا غینه پس به دا تصویر چې کم دی هغه به تاسو ته چالو شي نو بیا به دا دوه پیرې کلیک کوي چې دوه پیرې کلیک کوي بیا به هغه تصویر روالی چې هغه تصویر هم رواغستو نو بیا به اسانۍ طریقه سره دغه سیو ووي چې سیم ووه نو بیا به دغه خپله ویډیو تاسو لګه وګورئ پلی به کوي خو دا به سو پر ملګرو څنګه چې تاسو وکتل نه ستاسو دپاره به بیا داسې سه انټرفیس کولاو شي چې داسې کولاو شي نو بیا به تاسو د خپله ویډیو چې کومه ده دغه به وګورئ راځئ موږ یې وګورو اوم کته دغه زمونږ ویډیو ډیره ښکلې جوړه شوه نو امید لرم ملګرو چې نن نوی ویډیو بس تاسو خوښ شوی وي که چرته ویډیو خوښ شوی وي نو چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو به بیا ځان له دې ځینه ایکسپورټ کړئ نو امید لرم ملګرو چې نن نوی ویډیو بس تاسو خوښ شوی وسمه الله کې اجازه د خدای پاک